سلامونه درنو مینوالو تویر لیوال یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. هیله لرم چې تاسې به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. د ملګرو په خوښه خپل یو کلام درته وایم، خدای دې وکړي چې ستاسې د خوښې وړ وګرځي. حاجي مجید صاحب شعر دی وایي: راوري پر موږ هر وخت عذابونه له اسمانه، راوري پر موږ هر وخت عذابونه له اسمانه، ناراضه دی الله ورک بارانونه له اسمانه. راوري پر موږ هر وخت عذابونه له اسمانه، ناراضه دی الله ورک بارانونه له اسمانه. دا مځکه به هم پریسي انسانان به پکې غرق سي، دا مځکه به هم پریسي انسانان به پکې غرق سي، هم رابسي پر موږ سخت طوفانونه له اسمانه، ناراضه دی الله ورک بارانونه له اسمانه. دا ټوله انسانان به یې په خپلو سترګو ویني، دا ټوله انسانان به یې په خپلو سترګو ویني، چې اوري به پر موږ باندې ورونه له اسمانه، ناراضه دی الله ورک بارانونه له اسمانه. ظهیر صاحب شعر عرض دی وایي: هرس مو دومره ډېر سو چې الله مو په ير کړی، هرس مو دومره ډېر سو چې الله مو په ير کړی، نو څرنګه به راسي رحمتونه له اسمانه، ناراضه دی الله ورک بارانونه له اسمانه. دا کبر او لویي په موږ کې دومره اوس رواج سوه، دا کبر او لویي په موږ کې دومره اوس رواج سوه، موږ نه کښته کوو دا خپل سرونه له اسمانه، ناراضه دی الله ورک بارانونه له اسمانه. طاهر لیواله هغه ورځ به کله پر موږ راسي، طاهر لیواله هغه ورځ به کله پر موږ راسي، چې نه اورو د جنگ د اوازونه له اسمانه، ناراضه دی الله ورک بارانونه له اسمانه. راوري پر موږ هر وخت عذابونه له اسمانه، ناراضه دی الله ورک بارانونه له اسمانه. د توجه یو جهان مننه.